دا کار په میډیا باندې راولو چې په خلکو کې دا جذبه راشي د ورګړو جذبه به کې د غوښتو د جذبې نه وزي د ورګړو جذبه به کې پیدا شي دیوارې مهربان نو زه خو یم که دا دیوارې مهربان د دې نه کټ شي او د خوځخیل د دې سیمې نه دا یو سټیپ موږ فت کو دا یو نیک ګام موږ پورته کو او دې که موږ د دې ته دا وایو چې الله یې مهربان موږ وایو دا سترګې چا را کړې دي یاره دا الله مهربان شوی دا یې را کړې موږ وایو دا پرانی کار په څو شو دا د الله پاک په مهربانۍ سره شو که دیوال دی دا نن هم که ځمکه وړه قیده دا راولیدی شي بسم الله الرحمن الرحیم د سوادنی زړه میدار السلام علیکم ستاسو ورور ستاسو ملګری په زلربي پښتونیار نن تاسو ته یو نوی پروګرام کې د خوازخیل نه مخاطب یم عزتمندو خوازخیل کې زه به دا ووایم زما په دغې رونو باندې فخر زه کوم کوم چې خوازخیل الله پاک دغه ستار ورکړی دي دغه ستوري ورکړی دي عزتمندو ولې دې خوازخیل الله پاک مونږ هم داسې رونه راکړي دي چې هغه په سوشل اکټیویټي کې ډېر مخکې تللی دي او الحمدلله چې تر اوسه پورې هغه کوي نن چې تاسو زما په شا باندې ګورې دیوارې مهربان به وته مونږ ووایو دې خبرو لو بیا به تفصیل کې مونږ راځو نن هغې دیوارې مهربان کوم دلته کې چې لګولی دی باقاعده دلته چې غریب ولس ته باقاعده راځي مونږ دلته ولاړ یو او الله دې مهربانه کړي زما د پروګرام څوک واوري او هم د دوی سره رابطې کوي هم دغسې کم داسې دي که دا زاړه دي خو بیا هم د غریب پک ډېر کار کېږي ځکه دلته کې پسمنده علاقه ده او مطلب ماشومان دي یتیمان دي بېوسه خلک چې دی هغه په دې سیمه باندې ډېر زیات دي مونږ به پروفیسر صاحب لره ځو رفیع الله صاحب لره السلام علیکم سر وعلیکم السلام فضل علی صاحب ډېره مننه یا سر ستاسو د وړاندې خو مونږ هیڅ نه وځي ځکه چې ستاسو له الله ډېره پوهنتون درکړی ډېره پوهنه ده نورو ته پوهنتون ښایي عزتمند دا راته وایي چې دا د کم وخت نه لګېدلی دی دې کې ستاسو سره تعاون څوک کوي تاسو ورته په خپل هم مونږ تاسو یونی په دې بازار چې زه ولاړې وته د دې په حوالې سره څو خبرې ډېره مننه فضل ابي یو خو ستاسو ډېره شکریه منګورې نرالې او زموږ د اکټیویټي چې دا کور کړه په د خیله ویلفیر سوسایټي نه تیر شي یو کال نه په دې علاقې کې چې څومره سماجي کارونه سوشل ورک کېږي هغه کوي او ډېر په ایمانداري سره کوي کورونا په ټایم کې یو ډېر زبردست کمپین مونږ چلولی او ملګرو زمونږ سره چونکه خپل ډونرز چې دي خپل زمونږ چې کم ممبرز دي هغه یو تجویز راوړو چې موږ دلته په خوځخیله کې دیوار مهربان لکه هغه کسان چې چاته وینا نشي کولای چې زما کپڑے پکار دي یا جامې پکار دي یا جرسی پکار ده چې هغه خپل راضي او ځان خپل کپڑے او جامې چې دي هغه راخلي اچھا د لحاظ پم نه اغم خپل هغه سپین پوشی چې دا سپه توشی چې دا بغیر خیال مو ساتي او دلته د چا چې صدقې کړي چې هغه تم دا پتهونه لګي چې را زما صدقه چاته لاړه نو موږ سره په دې کې الحمدلله زمون ډاکټر فرمان د چاینا نه بیا محمد عالم د کوریا نه نوید د سعودي عرب نه چا زم د ټرست مستقل ممبران دي بهر هغه چون کې ډیر اکټیو دي په دې اکټیویټي کې او بیا لاغین علاوه زمون دلته خوځخېل کې چې مشته څومره ممبران دي د ټرست هغه هر سهار یولس بجو نه دولس بجو پورې باقاعده ډیوټي کوي او ماسپخین نواد بیا لکه دوه پیرې زمونږ د ټرسټ ملګري خپل چې کوم راټول کړي کپړې دي ګرمې جرسانی دي هغه دخ کوي ډسپلی کوي دلته کې او د خلکو مدد کوي چې لکه چا نه نه پورې ناغه لګ هیلپ وسره کوي او دویم دا زمونږ د چاپیرچل کې موږ ته ډیر ښه ریسپانس ملاو شو ډیر خلکو داسې ډک ډک موټرې راوستي دلته کې سامان دلته کې هنګري او میخونه دلته کې جوړن دي او راوډي په خپل دلته کې جوړن کړي دي او بیا تللی دي موږ یې پیژنوم نو او دا الحمدلله د تیر شوي اتوار د ورځې نه د دې ورځې پورې دا خالی نه پاتې شوی خالی مطلب هر ورځ په دې کې سامان چې دغه خوده کیږي خو زمونږ چاپیرچل کې هغه غربت او مفلسي دومره زیاته ده چې زمونږ دا کوشش چې دا صرف او صرف په دې ده چې موږ په کور کلو کې څومره خلک دي هغه ته دا میسج او پیغام د دې د لارې لري ستاسو په کور کې کوم زیاتی جرسی ده بنین دی بوټان دي جورابې دي او سره ضرورت نه سیوا دي نو خپل چاپیرچل کې لږ ضرورتمنو ګورې هغه ته رټول نه لول ورسوي دې ته ورستو ورسوي او تا ته نږدې سو کې لول دغه حق رغيږي پښتون یار صاحب ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ دیوارې مهربان دي چې دی دا د خوازخیل ویلفیر سوسایټي د مرګرو یو عہد و چې یاره موږ په علاقه کې داسې یو دیوار ولګو چې شاته د چشي ضرورت وي نن زمونږ یو هفته پوره شوه چونکه زه په ډیلی بیس باندې راځم او دلته نظر ساتم دا زه ما ته ډیر نږدې ده نو زه به دا ویم چې د تیرې اتوار نواله د ننی اتوار پورې د 2000 نواله د 3000 کسانو په منځ کې هغه مشتهقین راغلي دي او د خپل ضرورت سامان د دې ځای نه وړي دي منګه په تیرا موقم دا غو میسج ورکړې وز دا میسج بیا ورکوم هغه کسانو ته چې هغه شتمن دي په هغه الله رحم کړی دی دا غو سره په کور کې که د ضرورت نه سیوا قابل استعمال چې شی هم چې هغه په ژوند کې په زندګۍ کې په کار راځي نو بالکل دیوارې مهربان لري راځي زمونږ ممبران چې دي هغه دلته کې ولړي خدمت ته ولړلی تاسو بالکل راوړی شئ او نن پکې زه یو خبره بلم اټکوم چې که په تحصیل خوازخې لګې
په کم کلی کې هم ستاسو سره د ډونیشن صحیح زما ذاتی نمبر زه در کوم زه به د ماښام نه بعد یا سهار کې د وخته درځم که تاسو خوازه خیلې ته نشئ راوړی دیوارې مهربانۍ له نشئ راوړی زه به ذاتی درځم ستاسو کلی ته په تحصیل خوازه خیلې کې که هغه یوه جوړی که هغه پنځه جوړی ستاسو د طرفه څومره هم کیږي نو په دې ویډیو به زما نمبر او زمونږ د چیرمین صاحب نمبر پروت وي زموږ سره رابطه کوئ موږ به درځو. وعلیکم السلام. ډیره مننه پښتون یار صاحب ستاسو ستاسو د ټیم. بس دا کم سوچ چې زمونږ د خوازخیل ټرست د چیرمین زمونږ د رفیع الله خان زمونږ د ملګرو د سټارټ نه زمونږ په یو درې چیزونو باندې موږ کار کوو هیپټایټس د ریبیز ویکسین او ورسره اسکی انجکشن کوم د هارټ اٹیک مریضانو ته چې لګي او د مار ویکسین چې دې وجې نه به اکثر مریضان غریبانن به راتلل او هغه د هغې به دغه چیز به ورته نه میلاوېدو نو دغې نه به خرابېدو په هغې باندې زمونږ چیرمین صاحب ملګرو کار شروع کړو په بازار کې دوکاندارانو زمونږ سره په هغه کې پنډنګ شروع کړو. الحمدلله په یو کال کې په هغه کې موږ ډېر په عابر مقدار باندې څه د چی لاکھ روپو پورې موږ صرف د مار ویکسین ورکړل. داسې څه کال درې مریضان د مار چې چلی راغلي دي هغې ته به درې مریضانو ته هم میلاو شو د چی لاکھ روپو د سپو ویکسینو او د هارټ اٹیک مریضانو ته چې څومره راځي نو هغې ته هغه کم اسکی انجکشن چې فرسټ ایډ کې کیږي هغه خو په عابر مقدار ورته میلاویږي. غریب ته پرېږدي د مالدار ته ولګي د هغې نه وروسته پیسې الو چونکې دا جمعې راغی بیا د ضرورت موږ محسوس کړو چې یاره خلک بېروزګاره شوي هم دي مهنګایي هم ډېره زیاته ده نو هغې کې زمونږ چیرمین صاحب بیا زمونږ د ټیم ممبرانو بیا زمونږ چې کوم بهر لکه مطلب زمونږ جی ایس سی وي چې زمونږ سره نوید او یا محمد عالم او یا چاینا نه زمونږ ډاکټر فرمان هغې دا چیزونه د هغه دینه څه هغوی راولېږل څه پیسې راولېږلې موږ په هغې باندې دا دیوار مهربان شروع کړو نو په دې یو هفته کې الحمدلله ډېر په واپر مقدار غم روان دي او نور خلک هم خپل راوړي دې ته اچي او دې ځینې مستحق خلک وړي. ډېره مننه پښتون یار صاحب زه ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دومره لرې نه رالی او د دې غریبانانو خلکو په باره کې چې کم دیوال رګېدل له دیوارې مهربان او دا په میډیا باندې خلکو ته وښي نن زه ډېره خوشحالي محسوسوم کم مقصد چې زمونږ د ټرست د بنیاد دی ښودو هغه موږ ډېر په تیزۍ سره حاصلو. زه په دې هفته نه ماته دا اندازه ولګېده چې دا ګرم شي ځونه خو د خلکو هم ډېر ضرورت دی خو که څوک د چا کپړې په کورونو کې د هر چا سره ډېر په واپر مقدار پرتې دي نو که دا کپړې دی راوړي او دا خلکو له موږ ورکړو نو د دې خلکو په ډېر زیات هغه وشي ځکه چې نن سبا خلک کپړې والي نو بیا د ټیلر ډېره غټه مسله شپږ اووه سوه روپۍ ته غالي او نو د دغې وجې نه خلک ډېر مجبوره دی. موږ پرونی خبره کوم ما یو بیس سوټونه ولګول تیار د کپړو نو هغه په پنځه منټه کې نو هر سړی موږ له راضي او زموږ نه د تیارو کپړو مطالبه کوي او ډېره ډېره مننه. ډېره مننه چې تاسو موږ هم ټایم راکو څنګه چې ډاکټر صاحب یا رحساری صاحب یا زموږ چیرمین صاحب رفیع الله صاحب خبرې وکړې کو تاسو وګورئ زما خیال یو هفته وشو چې کم دا پروګرام دوی سټارټ کړی دی یقینا خبردار چې موږ اینو چې ډېر خلک موږ وی چې یاره دا به موږ ولګو خو څوک به تپوس نه کوي خو د سار نه واته پرې زه اینه چې دوی دا جرسیان نه ډاکټر نظام صاحب دلته د لجانې دا ټول دلته موجود دي او دا جرسیان لګي نو حقیقت ته چې دلته غربت ډېر زیات دی واغه خلک راځي او په خپل مرزي سره کو جرسی کو کپڑی تاسو بلی دو ډېر زیات خوشاله شوم چې 15 شپک سوټه د سیرالو چې هغه د زنانه وو او دلته د سی غریبانان رالو چې یاد داغه خلکو بچي چې دا وی کپڑے نه وي او دلته وکړو هغه کپڑے چوتې کړې نو الله پاک دې زمون پاغه خلکو کی توفیق نور مو لګي کم چې دا زمون سره دا مدد کوي د کم ځنه موږ ته دا سامانونه را لګیل کې کوڅه چې نه کېده کو په کوریا کې دي یوازې هغه موږ ته پړنی په پاکستان کې شتمن خلک شته موږ هغه ته اپیل کوو چې هغه دې زمون سره تعاون وکړي او زمون په دې دغه باندې نظر سره عزتمندو زه خپل درون مشر لازم یو ریکوست ورته کومه عزتمندو که تاسو خیال کړی شاته په دې باندې لیکل شوی دی دیوارې مهربان نو زه خو مکه دا دیواری مهربان د دینه کټ شي او د خوازخیل د سیمینا دا یو سټیپ منګ چوت کو دا یو نیک ګام منګ پورته کو او دې ک منګ د دیته دا وای چې الله مهربان زکه چې تبلیغان ورنوم وای او منګه په زیاتره د مینو په لفظونو کې اورو چې مهرباني همیشه منګه وای د سترګې چاره کړی دی یره دا الله مهربان شوی دا ایره کړی منګه وای دا پرانه کار په سو شو دا د الله پاک مهرباني سره شو ک دیوال دې دا نن هم کزمکا وړه کې دا راولې دی شي اغه خبر وکړو چې دا الله نه به د کېدو توقع لرو او دا کم عوام شې دي یا کم ناس شې دا غونه به د نه کېدو تم لرو زور په لسب ته ریکوست کومه که زما د نوم د خوښ شو الله یې مهربان نو دا به داسې شي که سړی په دې کتو کې مې چې الله یې مهربان نو دا الله نو موږ مې شه زمو په زړونو کې لیکته زمو په جبه باندې ګویا دي نو دا بم ډیره خوشي سر په لسب و دې حواله سره سوای مننه فضل لبی منګ ته د تاسو کوم نوم سجست کوي دا زموږ لپاره ډیر محترم دی او بالکل که تاسو د تجویز منګ ملګرو ټولو دغه کو
چونکې دا یو کلچر د ایران نه راغې پاکستان کې دا انټروډوس شو دا نوم آلریډي په ټوله دنیا کې چلېدو دیوارې مهرباني نو موږ دغې وجې دغې خاطر موږ دا نوم بدل نه کړو موږ چېرې چونکې آلریډي د خلکو غذین کې دیوارې مهرباني یو سوچ رخ شوی دی نو موږ دې له بل نوم سر زه خو به دا یم چې دیوارې مهرباني که نه په ما دا دیوال راته ویدې شي خو مهرباني کېدې راباندې نه شي ټوله مهرباني چې دا هغه د الله ده که نه نو که موږ دا وایو چې دا د الله مهرباني ده نو د الله په موږ باندې ډېر احسانات دي که نه جي موږ د الله کم شکر با بالکل بالکل ساسو منګه که ټول عمر هم لګیا یو دغه شکر وباسو نو کوم نه کوم انعامات دي کوم رحمتونه دي د دې منګه بالکل دغه شکر ولې او ساسو تجویز بالکل په سر سترګو او بالکل د دې نوم چې دا تاسو څنګه تجویز را کوي الله مهربان بالکل الله مهربان دی او ان شاء الله منګه چې د دې اخوا څومره د دې ایکستنشن کو دا منګه سیوا کو په دې کې منګه اوس نیکست زم کوم پلان دی نو منګه دلته کې یو کبټ چې دی یو الماری ټایپ چې دا غو د ښکو پای کې موږ خلکو ته ریکوست کو چې هغه کور کې سبزی اخلي ځان له 2 کیلو 3 کیلو سبزی اخلي یو پاو سبزی د سره ایکسترا اخلي او د پاره الماری کې دی دا ان شاء الله نن به منګه غا الماری چې دا غو دلته کې انسټال شي سبا نه منګه خلکو ته ریکوست کو چې تاسو په کور کې سبزی وړی دال وړی وریجی وړی څه شی هم سیوای وړی یو سل ګرامه 200 ګرامه په یو تلې کې راخلی او دا په قضیه کې دی نو هغه سره به داسې چې ډېر خلک دې بازار ته راغلي په دې سوچ باندې به کور سبزی وسم او پیسې ورسره نه دلته کې دې نه به قرار واخلي او ځان دې کور ته ځي او بس ادا ولا الله ورکړي او تاسو څنګه نوم وایي الله مهربان ټول نه اهم زموږ سره په کورونو کې ډېرې پیری داسې وشي چې موږ ته ډاکټر دوا نه ولیکي او موږ هغه دوا نه ونه خورو نو موږ د دې ستاسو د چینل په توسو د ټولو په زموږ د سیمې چې څومره خلکو ته ریکوست کوو چې تاسو په کور کې سوای دوایي نو هغه به شکر راوړي دلته کې موږ ته کې دی موږ دا نه چې یاره د خلکو ته به داسې ورکو دا به موږ راواخلو دې کې چې کوم روغې دوای نه دي ایکسپایر نه دي یا ایکسپایري نه ځي دا به تیم لرې کړو دا دوای نه به موږ هغه ډاکټرانو ته ورکو چې هغه اتر سه ډاکټران دي هغو ته به د دې ریکوست سره چې یاره دا د خوځښیلي ٹرسٹ چکم دیوار مہربانی یا اللہ مہربان کم دیوار دے الته کی داخل کو پریخو دی تاسو مہربانی او کی دا مستحق کسان راضی دی دی مرز یی او دغه دوای نشي دا ورته سور کړم وای چې کورونا هغه دوای نیم روزی کم چې دا هغه خلکو د استعمال نه ان شاء الله دا یو ډیر خاص ټپ چره دا با اخلو دا زر تر زر دا چکم من دال ماری دا خبره کو دا ان شاء الله نن یا سبا چره دا بل دکله گدلی او دینه بعد منګه سیمه ټول خلکو دا ریکوست مہربانی کوی په دویمه درېمه ورځ باندې د یو سلو روپو 500 روپو څخه سبزی اخلي او په غزه کې کېږي چې یو مستحق کس راځي او باندې لحاظ چا نه مخسر غني بالکل ډیر مننه جی عزت مندو تاسو وکتل په دې پروګرام کې زما مینوالو ته زما ټول دنیا بم دا پروګرام دا ټیم ګوري چې مونږ هم دغه سو کو چېرې که سبزیان یو سړی راوړي ځکه چې یو غریب براوتای په د گاډي مزدوري هغه په دې ځای نه ځغه ته ګولې لیکلي نو که ستاسو سره په کور کې کم میډیسن شي کم زیاتی که هغه یو مزدور والی نو هغه ستاسو د ثواب د پاره ستاسو د بلای خبر ده بل دغه یو مزدور براغلی هغه ته بچو چېرې موږ له دار راوړا یا سبزی راوړا یا غو خر راوړا که تاسو چرته هم دغه وکه یو مزدور تل د ګرا شو باغې باندې لیکل شوی نو دغه به هم ډیر زبم چې دغه به جزای خیر به تاسو الله درکې یو د اخلاص پروګرام الحمدلله چې موږ نن 12 سال مخکې شروع کړو په غریب ولس په ګرځیدلو اغه نن په هر کلی کې په هر سیمه کې موږ به خلکو ته ریکوست کولې نن هر هغه کار شروع کړي په هر مال کې زما به خیال چې دومره چاته تکلیف د غنښته ولې چې قوم یو دی او مطلب درې چې خلکو د الله په مهرباني سره موږ به بیام دوه چې الله دا ټول د الله مهرباني انسان ته پزړه کوي چې هم دغه کارونه بیا مخې ته کوي عزت مند الله دی وکړي چې دا دیوار مهربان په ځای باندې دا نوم چې دا د تجویز کې نور ملګریم زمنګ تجویز کې چې ځکه مهرباني صرف د الله د کور ده الله یې مهربان د بل پروګرام پورې خپل روح خپل ملګری په سلبي په تنریجه زړه